الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال تبارك وتعالى في كلامه المجيد قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما شوق و محبت سرا درود شریف وائے اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد زما عزت مند مسلمانان رونو او کورونو کے اوریدن کو خویندو میندو دو دنیا پر سر باندے یو داسی بیماری موجود دا یو داسی مرض موجود دے چی دا اغی مرض دا لاسا دا انسان دنیا او دا غخپل زان ختمی دو والا دے او داغی سرا سرا دغا مرض او دغا بیماری دا آخرت دا نقصان مندو یو ذریعہ دا آغا بیماری دا حسد بیماری دا حسد دا عربی جب ٹکے دے او حسد دیتا ویلے کی گی چی اللہ تبارک و تعالی پچا باندے انعام کڑے دے او چالا اللہ یو نعمت ورکڑے دے او تدا آغی نعمت دا زوال امید ساتے چی اللہ دے دا نعمت واغستلی کی لکه مثال په طور باندې دې سړی له دا حسن دی ولی خولې دی دا سړی ولی مالدار دی د دې سړی دا خلق قدر ولی کی دا سړی عالم ولی دی د دې سړی دا کاروبار ولی دور چلیږي دا سړی ولی مخ کې چې دی اغلال دیتا حسد دا ویلی کیگی او دا یو ډیر خطرناک او ډیر مضر بیماری دا نوح علیہ السلام چکل خپل قوم تا 9.5 کالا دعوت اچلاو او قوم بسم لار باندران گئے اللہ تبارک و تعالی و تو فرمائل وی یو کشتے روغا کا نوح علیہ السلام کشتے چھ دی آغا شوروکلا داغے رغونای شروع کړلا خو په وچا باندې
نالتا وبشتا نه دریاب شتا نه دریاب سکناره شتا. د قوم خلق راضی خاندنی پوری کی خاندی پوری او د ځان سره خبرې کی وی تاسو ته مونږ نه وی چې دا سړی قمقل دی دا سړی نه پوهیږي وګوره لګیا دی نه باران شتا نه اوبه شتا نه دریاب شتا نه دلته د اوبو څه امکان شتا او دی لا لګیا دی دې ځای کې چې دی هغه دی کشتی رغي او بیا هم لا وړه کشتی خو به لا جو ذهن والی خو دومرې غټه بیړۍ دومرې لوړه او غټه لوی وجود والا کشتی بیړۍ دی رغي دا دی کم د کمقلو کار کی خدا الله حکم او الله ته فرمایلیو واصنع الفلك باعیننا ووحینا الله دا کشتی روغه کا چل ورته چا خود الله پاک الله وی زمونږ روبرو زمونږ مخې ته روغه کا. نوح علیه السلام چې کله کشتی تیاره کړه د طوفان د راتلو وخت شو الله ورته دا حکم کړی چې د ځان سره به هغې وخت کې چې څه حیوانات حشرات وغیرو د دې نه به د ځان سره یوه جوړه والي نارینه او زنانه. نوح علیه السلام بیا الله تعرض کی الله دی به زه څنګه رابلم څنګه به ورته آواز کوم زه به څنګه پیژنم. الله تبارک و تعالی ورته فرمایي وي صرف آواز وکا ستا آواز رسول دا زما کار دی. نوح علیہ السلام آواز وکو هغه وخت کې چې کم زناورو هغه زناور چې د هغې په مابین کې دشمني لکه پیشو منګک بوالو یا دغه شان نور د ځنګل زناور هغې د نوح علیه السلام آواز واورېد او ټول جوړه جوړه کشتی ته چې دی هغه راله او داسې یو عظیمه بیړۍ راښکړې وه چې په هغې کې ځان ځاله ځایونه و د هغوی او د انسانانو نه تقریبا 72-73 کسان دا د نوح علیه السلام سره کشتی ته وختل. دا هغه کسانو چې کومو ایمان راوړی دې کې دا کسان راله نوح علیه السلام ته عرض کی چې د بیړۍ کې د کشتی کې خو یو بوډا سړی دی مونږ یې پیژنو نه کشتی ته راختلی دی وی مسلمان دی که کافر دی مونږ یې نه پیژنو ویره یې ولی چې کله یې بوډا راوسو نوح علیه السلام ته نه تپوس کی چې ته څوک یې مسلمان یې که کافر یې ما ته خو مسلمان نه ښکارې ځکه ما ته مسلمانانو کې نه لیدلې او دا راته ووایه که غیر دینه کافر یې چې د دې کشتۍ نه دې کته ورته وکړو. دی ورته جواب ورکي چې زه ابلیس یم زه ابلیس یم او ما د ځان سره د کشتۍ کې والی ما بچ کې. نوح علیه السلام ورته وفرمایل وی په دې شرط باندې به دې پرېږدو چې مونږ ته هغه بیماری وښی هغه خطایانې راته وښی چې د کمو خطایانو د وجې نه د انسان دنیا هم خرابېږي اخرت چې دی هغه هم خرابېږي. دا بیماری او دا خطایانې دا ګناهونه دا به راته ښی. هغه وی دا شرط ما ته منظور دی خو تاسو به هم زما دا شرط منئ چې ما به نه کوزوئ. وی ټیک ده. نو هغه ابلیس شیطان
نوح علیہ السلام ته سوي وی دوه سيزونه داسې دي چې د هغې د وجې نه انسان تباه کېږي. وی یو حسد دی. حسد وی حسد دا هغه خطرناکه بیماری ده چې د هغې د لاسه زه چې د هغه خوا روزار ګرځېږم. امام غزالی رحمت الله علیه لیکلی دي چې شیطان 80,000 کاله د الله تبارک وتعالی عبادت کړی دی. 80 کاله نه، 800 نه، 8,000 نه، 80,000 نه. حسوی 80,000 کاله د الله عبادت داسې کړی دی چې په هغې کې دوره معمولی ریا هم نه وه. نن دې موږ د خپلې زندګۍ ته سوچ وکړو. زموږ زندګي چې زیات نه زیات جو 80 او 100 کاله دي شي، په هغې کې 15-20 سال دا په کوټوالي کې تیر شي او بیا څه کلونه هغه په بوډاوالي کې تیر شي، سړی صحیح عبادت نشي کولی. پاتې شو په مینځ کې دا یو یا 20 یا 15 سال دا پاتې شو او دې کې زمونږ هغه عبادت بس عبادت دي، په هغې باندې مونږ ناس کو چې ما داسې عبادت وکړو، داسې عبادت مې وکړو. ورونو الله تبارک وتعالی ته زما ستا د عبادت ضرورت نشته. داسې صفا عبادت یې کړی و، لیکن د حسد بیماری کم سے طرح ورسو. صفا عبادت نن کم دی زمونږه. نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو وارې کور ته راغی، د عایشه رضی الله عنها کم عمره وه، نو دی دراهم انزل. دراهم درهم دا د سپینو زرو روپۍ ته وایي او دینار دا د سرو زرو روپۍ ته وایي. نو اکثر دا روپۍ به کوم خیرې نشي، نو هغه لګیا وه او هغه درهم یې صفاکه او انځه چې دا پړک وکړي. نبی علیه السلام چې رادن نشو، دروازه کې وکتل، حیران دی، مسکی شو، په خندا شو. عائشہ رضی اللہ عنہا پوشوا نبی علیہ السلام تا عرض کی دا اللہ رسولہ تاسو خو خاندل، تاسو با مقصد پوشما، خدا خو تاسو ابل ورلس فرمایلیو، ابل ورزی تاسو ویلیو چه کم انسان دا اللہ دا پارا صدقم چا محتاج لور کی، نو داغی انسان دا لاست رسیدون مخی دا اللہ لاست چی دے غور رسیگی. مطلب دا انسان لاست نانا دا رسیدی لی، دا اللہ لاست رسیدی لی. دا حدیث مقصد دانو، دا حدیث مقصد داو چی دا روپے تالا دا غلاست رسولی نی، دا اللہ پا دربار کے ڈاری قبول شوی. دا حدیث مطلب داو و عائشہ رضی اللہ عنہا تینا مطلب دا اغستیو. نوی دا اللہ رسول ما ستاسو دا دی خبری پوری میں چیز دا روپے خیراتی ورکو ما دا درہم، نو چی دا محتاج لاستا رسی، نو دا غین مخی خدا دا اللہ لاستا رسی، نو چی دا اللہ لاستا زما خیرن روپے لارا نشی او دا اللہ لاستا سپا روپے چی دی اغا لارا شی. تم یو مثال درکو چی منگا خالص عبادت دا دا اللہ دا رضا دا پارو کو. اللہ زماستا با عبادت باندی سکی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اجرا تمام دنیا را غنڈشی او دوی داسی کپرو کی چی با دنیا کی کم خطرناک کپر دے اغاو کی، اللہ وی زما په خدای کې دومره کمې تاسو نشي راوستي. اوی که دا تمام دنیا را غونډ شي
او د یو پیغمبر په شان عمل شروع کی خو زما په خدای کې به دومره زیادت دام چې دی غران شي او بیا سوي چې یو کولاو میدانی تمام انسانان هغه کې راجم شي او ار یو کس جدا جدا سوال وکي او الله وی چې دې کم سوال کی هر یو انسان لبزد هغه سوال پورا کما زما په بادشاہي کې به دوری زره برابر کمې دارانش نو د الله اس حاجت نشتا نه عبادت ته حاجت شتا نه کما تا کو پر کو باغی باندیم د الله خدای کې سکمې زیاتې اغه ناراضي ما تعالی دا سه عمل پکار دی چې هغه د اخلاص عمل وي نو خبره مې دی پورې کوله شیطان وی چې یو بیماری حسد دی حسد هغه بیماری د خطرناک د دنیا په سر باندې چې د کمی د لاسه ز ذلیل او خوار چې دی هغه ګرځم او دویم څه شی دی دویم حرس دی حرس وی حرس دا آغا خطرناک بیماری دا وی چې کمی بیماری آدم علیہ السلام د جنت نرا گسکلی دی دنیا تا اللہ تبارک و تعالی چې کله آدم علیہ السلام جنت کې پیدا کو شیطان و سره حسد کو اللہ تبارک و تعالی حکم کو پرشتو توی آدم علیہ السلام ته سجده وکړي شیطان ته وی تم سجده وکا دوی زه خو سجده نکوم خلقتنی من نار وخلقته من طین زه دې د اور نه پیدا کړم او دې د خاورې نه پیدا کړی دی خاوره خو کمزوري سیز دی ذلیل سیز دی لاندې سیز دی اور چې دا خو یو مرتبه لري یو مقام لري پکار دا چې ماته دې سجده وکي د الله حکم یو نه معنی حسد وکړو پرشتو یو سجده وکړه د الله په حکم باندې او دویمه چې دې انکار وکړو دویمه سجده د دغه وجنه وکړه د دې وجنه مون رکعات کې دوه سجده چې دی وکړو دې خدای حسد واغس چې ها دې ته مقام حاصل شو پرشتو ته سجده چې دی هغه وکړه ما دومره عبادت کړې ما ته هیڅ ملاو نشو دې برانم دلته نه پاتې کیږي الله تبارک وتعالى او ته حکم کړو چې جنت کې ګرځه کم زه او سچ غواړي هغه خوره خدای یو بوټي دې ته بنه نږدې کېږي شیطان پسې راغی شیطان او توی حوا علیه السلام توی تاسو ته پته ده وی الله چې تاسو دې بوټي نه منع کړی وی هل ادلکم علی شجره الخلد وی داسې بوټي ته وخېما چې هغه همیشه پاتې کېدو والا دی وی لازم تاسو وی چې دا مخره تاسو ته وایي تاسو دنیا ته چې دی اغلیږي داسې به آغا دا او چې دا مو خوړه نو بس دلته به همیشه پاتې شي شجره الخلد دا د همیشه پاتې کېدو ونه ده هغه بیا هم یقین نه کوي نه الله حکم کړی دی چې دې ته باندې نږدې کېږي قرآن څه فرمایي وقاسمهما انی لکما لمن الناصحین قسم توخو دوالو له قسم ورکو چې قسم می دی په الله وی انی لکما لمن الناصحین دا الفاظ د تاکید دي دا انی دام د تاکید د پاره دي لکما دام د تاکید د پاره دي لمن الناصحین دا لا دا بیا د تاکید د پاره دي دا سه مضبوط کلام وته وي ناغي خم د الله نوم دغه جنت کې پړم بيزل دغه نه واورېدو یقیني په وکړو او دغه حرس باندې چې جنت کې به همیشه پاتې شو اغه بوټي ته چې دغه ورنږدې شو اغه بوټي اوساکو الله تبارک وتعالى ته د جنت جامع اورې چولې جنت جامع ختم شوله بیا به پانه راغستې غي باندې به ځان پټاو الله دنیا ته چې دغه راکوس نو شیطان سی وی
چې دا دوه بیماری داسې دي دا ډېرې خطرناکې دي یو حسد دی یو حرص دی نن که مونږ سوچ وکړو ما مخکې تاسو ته ووې حسد دی ته وایي دا پلانکي سړی ولې مالدار دی د دې پلانکي سړی دا دکان ولې چلیږي دا پلانکي سړی ولې علم دی دا پلانکي سړی ولې دورې مرتبې ته ورسېد دا پلانکي ولې دوره ترقي چې دی هغه وکړه دا حسد دی دا ډېره خطرناکه بیماری ده دا د انسان نیکۍ سیزي لکه څرنګه چې اوسپنه باندې زنګ ولګي اوسپنه ختمه کی او څرنګه چې وچ لرګي چې دی هغه زر تر زره چې دی هغه څه شي هغه اوسوځي دقه شان دا حسد د انسان نیکۍ چې دی هغه سیزي ډېر خطرناکه بیماری ده باطنی نن سبا دا ډېره زیاته عامه شوې ده د دې وجې نه چې مونږ دا بیماری که راپکي چې دا د ځان نه وباسو مونږ هېڅ هم نشو کولی د چا دا د الله پاک باغ خدای باندې اعتراض دی چې الله دې بندل دې دا سیز ولې ورکړی مال یې ولې نه راکې الله عجیبه ذات دی الله څه خلک غریبانان پیدا کړی دی الله ته پته ده کیدای شي که دې سړي له مال ورکم د فقیرې کې چې دې سکی مالدارې کې به دې هغه شانت عبادت زما ونه کي بعضې خلک به الله مالدار پیدا کړي الله به نه غریبي د پاره د دې چې دې غریبې کې مالدارې کې دې داسې کی غریبې کې بیا نشي کولی الله چې به کوم حال پیدا کړي په هغې حال شکر وباسو چا سره حسد چې دی هغه نه کو دا د الله په خدای اعتراض دی چې الله پلان کې لدی دا ورکړي دي مال یې ولې نه راکې په ما کې څه چل او بعض ټیم کې د انسان د خولې نه داسې الفاظ وځي حدیث کې راځي کاد الفقر ان یکون کفرا قریبه ده چې فقیری بعض ټیم کې د کفر سبب وګرځي د انسان بعض ټیم کې غریبه کې انسان د خولې نه داسې الفاظ وځي چې الله ته ناخوښه هغه د الله د ناشکرۍ دا انسان به کفر ته ځان چې دغه ورسي په هر حال کې د الله شکر چې دغه ادا کو الله چې را لکم نعمتونه راکړي دي باغې شکر ادا کو او د چا سره چې حسدي داغه علاج دغه د لپاره دعا شروع کی دعا څنګه الله دې سړی دې د نعمت ورکړي دي د لیم زیات کې مال هم راکړي دا خولي خبره ده او کنا ته دا حسد دی راغستی چې دنن دا جامې ولې غوستې دي دینن ولې د سې دي دینن ولې په دې گاډي کې ګرځي نن دی ولې په دې موټر کې ګرځي داغه اسم نشي کولای اس نقصان وته نشي رسولای او ځان به تباہ کی خپل ځان دی اومه خور د دنیا زندگی دې خپل تباہ کړه او د قیامت په ورځ به د سرم الله حساب کتاب چې دی هغه کی چې در الله په خدای باندې اعتراض کی الله تبارک وتعالى دې زمونږ باطنی بیماری ظاهری بیماری ټول ختم کی واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین